قاریانو ډیر شي قرا را جمع شي او محفل حسن قرات زما پکې تقریر یو قاری سے تقریر لرا تلاوت لراغه یاره چې کیناس پدې سوپا کې کنا مونږ د سکینو کنا هغه د پرلتو او بر پدې سوپا کې همون چې مفعول مطلق نوعي وایو جلست جلسه القاری زکیناس تم پشان د ناستي د قاری هغه جلست جلسه القاری می ولید چې دواړه خپیوخي جوړې کنا او پدې سوپا کې ناس الله اکبر چې د قرآن تلاوت شروع کو پما غونه بدبد شمه خدایا چې دا قاری سے بیو دا آوازی او جنت یو الله ورته وی اقرا ورتقی شب قرآن وایا اے بچو د دې قرآن مانگ بی د قرآن خبری بی نور با اس نه چلیږي اقرا ورتقی یو آیات پوائے په یو درجه باخی وی بچی اخیری آیات اوی دقا دی منزل دی دقا دی زید چی یو آیاتی و یو درجه تب وی چی لکه دا لینٹر دا لاندی چت یو درجه دا لینٹری بل درجه دا دا دنیا درجی دی دا جنت درجی چی دی دا یویو دا بل درجی پا منس که با دومره فاصلی لکه دا زمک یو دا اسمان تر نو دا حافظ قرآن با کم زی تخت چی اخیری آیاتوی بدق دی زید حافظ قرآن بد جنت اللہ سردار کی سرداران بی د جنت یو بل روایت کے رازی دا ندے بل دے ورپسی دے بوئی این والدی خدایا زما غمور او پلار سشو اخو نشتے زما غمور او پلار سشو ورتبویل شی چی اگا جنت تراغلی دی خودل تندی دا غیزی جدا دی دا خود قرآن والو زیدی اشراف امتی حملت القرآن دا خود قرآن والو زیدی دلتا حافظان دی دلتا علماء دی دلتا عام خلق نشت دی دی بوی خدای زما غمور و پلار مالا رو بارا زما پلار سشو دنیا کے خلق سمر خوشحالی گی چیزوی سو ڈگری والی یاروی دے دا چازوی دے علکوی دا پلار پلان کے نم دے او دی دریگی دا پلار سمر نم لوئیگی سمر خوشحالی گی جسی با آوازو شی چی پلان کے کم زیدے وہی بچے ولے وہی بدرتا چی بچے دے دا جنت سردار دے واقت تاغواری چی زما خواتا راش جسی آواز بم کی دنیا ڈگرئی پریدہ وے خدایا دا دق آواز پتا مائمہ چی بچے میں دا جنت سرداری او ما اخواری زی پلارانو تزیری گم چرتا با بازار کے گاڑی چلی او دل تبای بچے حافظ پٹی کی بس زمیدارہ کی او دل تبای اللہ بچ زوم پلارا سزائی تو رسی دلی نوی بچے دی دا جنت سردار دیتا ہواری دا پلار بیراش دے بوئی اللہ دا مور او پلار ما سر دل تکی او زیگ چلیم ما سر دل تو سیگی رب العالمین با فرشتو تو وی دا سفارشی قبول کئی دا سفارشی قبول کئی چی دوی ور سرم دل تکی اسیگی حدیث مبارک کے رازی فرشتی بورتو وی چی نا عالمان وی نا حافظان وی خودی بچیم سفارشو کو تاس و سرم دل تکی اسی گئے بچیم قرآن تکین وی دا دنیا گٹا دا دا آخرت گٹا دا دی پگڑو تا گو رئی دا نن پگڑی دی او دا دی پشا بچو دا جنت تاج ننی دا دی پشا دا جنت تاج پروت دی دا دی پشا دا جنت سرداری پرتا دا دا دی پشا دا جنت شاہی پرتا دا دا جنت شاہان بے بچو شاہ تب نظیری گئی اوزان نبدا قرآن تلاوت کوئی مولانا قاسم نانو طوی رحمت اللہ علیہ بچی حفظکو محمد احمد چی بچی حافظ شو اور پروگرامی وہ قاسم نانو طوی رحمت اللہ علیہ چی خلق رسخت شو بچی کی بچیا تاب زدوم را پا غٹ پروگرام نہیں ملی دے چی ماں با دیسی غٹ پروگرام تاسو با دا علماء دیسی غٹ پروگرام نہیں دے تا خو پردی دی مونگ پا کیا زیری او بای نئی خوشی خدای زمونگ بچی حافظان کی انشاءاللہ
خلق رخصت شنو بچی کې دی بچیا نن ما دا دومره غټ پروګرامو کو تا بس نه لیدل دا مې ځکه نن وکړو چې زه نن ډېر خوشحاله او ته به مې یوه خبره نه یې ډېر خوشحاله وم ته نن الله د قرآن حافظ کړي زه هم چې د چا بچی حافظ شي که نه دا پروګرام ختم شي نو ګوټ ته یې کښېنو وایي بچیا ما چې نن دا دومره پیسې لګولې دا نوې کپړې مې اغوستې دي هغې علماو ته مې کتل زه واما چې په داسې ورځ د حافظ قرآن پلان د علماو دا پیزار یې راوستې پیزار په دې وره کې ولاړ د پیزار یې د علماو له ښکلولې قاسم نانوتوي رحمت الله علیه نو نن خپل بچی کښېني قاسم نانوتوي رحمت الله علیه ورته وایي زما خوشحالي دا وه بچیه چې تا الله حافظ کړې خو زما به یوه خبره نه هېروي وی پلاره څه وی چې کلم د قرآن تلاوت کوي نو ما ته به دعا کوي زه به نه یمه په ما به د خورو سلې انباري خو ما ته به دعا کوي دې حافظ قرآن بچي ته وایه زه به بله ورځ مړ یم په ما به د خورو سلې انباري خو چې کلم تلاوت کوي نو ما ته به دعا کوي ما ته به دعا کوي دا د آخرت ذخیره ده په هر صورت زمونږ ډېر درانه مېلمانه هغې مجلس ته تشریف راوړی دی هغې به تقریر کوي وآخر دعوانا ان الحمد لله